السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا په خپل پیج آی ډی زما کلی کوټلی کنان یوټیوب چینل کې مو لایو رولو په دې موقع مو د کولی په غره کې موجود یو ګنډاوډ کې د جومات سره دې ملګرو ته بل رزمو د جومات ته چې کوم دی چا دې ریکوست کړو چې مو یو د بیټری د سولر بیټری ضرورت ته ویل چې تیاره ډیره کمزوري وه نو مو ورته یو خوا وړه وه هغې نه مو ورته غاټه روړه پاورفل مو روړله چا ډونیشن پیسې رستودي وي عام ورته روړله بیا دې پکې ریکویسټ وکړو چې تاسو بیټری غاټه روړه نو د شیشه چې کومه ده دا وړه ده نو تاسو مهرباني دا وکړئ چې یاره موږ ته د شیشې بندوباس وکړئ چې د شیشه چې کوم ده د بیټری مطابق شي او نو دغه دی مو یته امیر نواب ما ته چا پیسې ویر کړي وي او امیر نواب ما چې کوم ده پیسې موږ ته راوکړي چې یاره تاسو چې کوم ده نو دې ته د شیشې بندوباس هم وکړئ نو دا تیاره شیشه چې کومه وړه وه هم لرې کله اوس دغه د غټه شیشه م ورته روړه د جومات د پوره ده د کولې کې نو دا به اوس دی دلته کې به انسټال کوي لګوي بي او د خیره سره یې جومات په کور کې به دا چې کوم دی نو دا به کور سټارټ کوي دا شیشه نو دا به دلته پوست لګوي دغه مخامخ وړکې غوندې کې جومات دی جوړ کړی دی هغه لاؤډ سپیکر هم پکې لګېدلی دی او بس دا چې کوم دی نو دا خلک دلته کې پکې مونځ اوداس کوي تاسو ته بل رزمو یې دې ځای کې کوریج کړو موسره چې کوم هلته ورته کېده بیا به دې د پوست ځای کې بې ځان ته ولګوي مجید هم راسره دی او بس الله دې دا قبول او منظور کړي چې چا دې ته چې کوم دی نو د شیشې بندوباس وکړو او ډونیشن یې ورته راوستو او الله پاک دې هغه بنادم ته دې اجر ورکړي چې څوک دې الله پاک د کورونو خیال ساتي الله پاک د کورونو مطلب د جمعتونو ټولو مسافرونو ته مو یې طرف نه ډېر ډېر دعا سلامونه انشاءالله موږ به بیا بل نوي کلیپ سره بیا زیریږو اوس مو یې د خیره سره د کولی غره نه د ګنډاوډ نه چې کوم دی د هینې دغه مخامخ دا غار وینې ګنډاوډ کولی غار نو دې ځای نه تاسو ته د لایف کوریج کوو اوس به د خیره سره اجازات غواړو بل نوي کلیپ سره بیا زیریږو مجید به پکې یو دوې خبرې وکړي بیا به سو ټولو ملګرو ته دوا سلام بازه شیشه مروړه او بس دغه ملګرو ته مو شرړه هغه کاس پروسې به ولګوي او بس ټولو مسافرو ته به دوا سلام دما خلو بل کلی سبې چې له خیر سره وپس روځو هغه بل راو رسېدو څوکهګېس ها وګوره دا ګیرې ویر کړی جوړې تیز راړو ها سو دا چې مخکې سو دا ګوډي ته کېنه دا کېنه کنه لږ راوړه دا خان په لمرو کې سید رحمان دا سلام کوي صادق احمد سلام کوي علی جان سلیمان خان محمد رئیس خان شعیب اختر رب نواز کامران خټک جیکس خان ملک نیاز بادر طاهر خټک سید اعظم خان ایم ایچ حسین ظفر حسین نورل دا ټول ملګري جوائنټ دي او بس روانګي شوه دې خیره شیخ ته خو ډېر زر وختې ویلې بې سوره یې که څه شو ابل ابل خو ته پسې ډېر تیز روړو هغې وی چې کنه خیر وختې روړو روی غوړه مشرفه څه کې نه پچوړی که څوک وداري مشرف په کې ګیره کوي یا څو